تر اوسه پر مو زمون د یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نیو زمون د یوټیوب چینل سبسکرایب کړی او په خوا کې د ګینټین شانو سره وای چې زمون هر نه ویډیو اپلوډ کیږي تاسو وړاندې به تر رسیږي رزو دوستانه خپل ویډیو په طرف دوستانه نننه ویډیو دا د ایپ پرفیکټ ایپ لاکر په ذریعہ باندې نو دوستانه څنګه کولای شو چې خپل پروګرامونه لاک کړو یا زمونږ په موبایل کې خپل شخصي ډیټا وي هغه لاک کولای شو نو رزو دوستانه دغه لپاره یو ډیر خوندور اپلیکیشن لرو نو دوستانه ما هم د پلی ستور څخه ډاونلوډ کړی دی تاسو به له پلی ستور څخه هم ډاونلوډ کولای شئ او ما به لینک هم په ډیسکریپشن کې درته ایښوي نو دوستانه تاسو د ډیسکریپشن څخه ډاونلوډ کولای شئ نو راځو دوستان دلته په پرفیکټ ایپ لاک باندې کلیک کوو کله مو دوستان چې پرفیکټ ایپ لاک باندې کلیک وکړو نو دلته لومړی دلته تاسو نه پاسورډ غواړي نو تاسو به څلور دانې هغه پاسورډ ورکړئ نو دوستان تاسو به دلته تاسو ته به یو دار کم انټرفیس درکړي او نو دوستانو تاسو ته هغه پروګرامونه راړوي کوم چې ستاسو په سکرین باندې شتون لري نو راځو دوستانو دلته مونږ هغه پروګرامونه ته لاک ورکوو چې کوم انټرنیټ سره تړلي وي یا کوم ګیلري وي یا کوم داسې پروګرام چې وي په هغې کې مونږ شخصي ډیټا وي یا څوک زمونږ په موبایل کې یوټیوب ونه کاروي ځکه چې انټرنیټ رانه مصرف نه کړي نو راځو دوستانو دغه لپاره تاسو لومړی به په دې ځای کې په دې قلف نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ دوستانو کله مو چې دې باندې کلیک وکړم دغه یالو رنګ کې شي نو دوستانو تاسو ګورئ دا هغه به یوټیوب به لاک شوی وي نو دوستانو هیڅوک نشي کولای چې د دې باندې دا یوټیوب خلاص کړي نو راځو دوستانو دلته یوټیوب خلاصو نو دوستانو کله چې دا یوټیوب خلاصوي دلته تاسو ګورئ دا دنه به پاسورډ غواړي دوستانو که چیرته دته پاسورډ معلوم نه و نو دای نشي کولای چې دای موږ څخه یوټیوب خلاص کړي نو راځو دوستانو دلته بیا بل لاک ورته لګو فینګر پرنټ ورته لګو نو راځو دلته بیا په دې ځای کې کلیک کوو دلته پاسورډ ورکوو خپل دلته به تاسو یوه شېبه صبر به ورته وکړئ نو دلته ښکته کې بیا یوټیوب ته راځو نو دوستانو تاسو ګورئ دلته په فینګر پرنټ ورته لګولی شو او دوستانو کله مو چې فینګر پرنټ ورته ولګوله نو دلته تاسو به دلته په نیور ډسپلی باندې دا کلیک وکړئ کله مو دوستانو چې په نیور ډسپلی باندې کلیک وکړو نو را به شئ بیک سایډ ته یوټیوب ته دوستانو تاسو به په یوټیوب باندې کلیک وکړئ او دوستانو تاسو ګورئ دلته په لیکلي دی پوټ یور فینګر اندر سینز دوستانو تاسو به دلته دوه درې سیکنډه به دغه لیکل به ونیسئ او بیا به یې پرېږدئ نو دوستانو تاسو ګورئ دلته تاسو نه فینګر پرنټ غواړي او تاسو به خپله ګوته به په دې ځای باندې کېږدئ دوستانو تاسو ګورئ دغه دا اسکین کوي او بیا به یې پرې بهږدئ نو دوستانو کله مو چې فینګر پرنټ ورته ولګولو نو تاسو کولی شئ چې یوټیوب خلاص کړئ نو راځو دوستانو دلته بل لاک ورته لګوو کله مو دوستانو چې دا پروګرام خلاص کړو او بیا ښکته کې راځو یوټیوب ته نو دوستانو تاسو ګورئ دلته د ایرر نشان باندې کلیک کوو کوم چې دلته کوم فایل جمپ شوی وي یا کوم جمپ فایل وي دا دغه نشان مونږ ته راکوي نو هغه به سر هم نه در خلاصېږي چې آیا دا خو دې دې پروګرام وهلی دی نو راځو دا دوستانو دلته په دې باندې کلیک کوو او دلته بیا په نیور ډسپلی باندې کلیک کوو کله دوستانو چې بیا په نیور ډسپلی باندې کلیک وکړو دلته راځو خط بیک سایډ ته یوټیوب ته دلته به تاسو په یوټیوب باندې به کلیک وکړئ نو دوستانو دا ګورئ دلته مونږ ته یو میسیج راکوي چې دغه اپلیکیشن چې دی نو دا خراب شوی دی دوستانو دلته څنګه کولای شئ چې مونږ خپل یوټیوب خلاص کړو دوستانو تاسو دلته ګورئ فورس کلوز دلته نو دا به تاسو دوه درې سیکنډه بای ونیسئ او دلته تاسو ګورئ تاسو نه بیا هغه پاسورډ وایي دوستانو بیا تاسو بیا په اسانۍ سره کولای شئ چې خپل یوټیوب خلاص کړئ نو راځو دوستانو دلته بل پاسورډ هم ورکړئ مرزه دوستانو دلته تاسو ګورئ دا هم د ایرر نشان اپشن په غوندې کار کوي نو دوستانو څنګه چې مونږ د بل لاک مو ته ولګول دغه هم د هغې په شان کار کوي نو دوستانو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ کله مو دوستانو چې په دې باندې کلیک وکړه او را به شئ یوټیوب ته دا
دلتا دوستانو چې کله تاسو کلیک پہ وکړو تاسو ګورئ دلتا داغا میسیج مونږ ته راکوي چې داغا اپڈیٹ شوی نه دی. نو راځو دوستان دلتا بیا هغه په هغې طریقې باندې خلاصوو چې دلته به تاسو دوه سیکنډه به داغا کلیک به ونیسئ او تاسو نه بیا دلته هغه پاسورډ غواړي کوم چې تاسو ورکړی وي. دوستان تاسو بیا ډېر په اسانۍ سره خپل یوټیوب خلاصولی شئ. نو دوستانو که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وه زمونږ ویډیو لایک او شیر کړئ. دوستانو که چېرته زمونږ چینل ته نوي راغلي وئ نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او د ګینټي نشانو سره ووهئ ځکه چې زمونږ په چینل کې هره ورځ نوې ویډیوګانې اپلوډ کیږي. نو دوستانو که چېرته بیا ستونزه وپکې نو مونږ ته ښکته کمنټ کې هم ویلی شئ. نو دوستانو ځکه دغه درسره شیر کړئ ځکه چې نور دوستان هم